السلام علیکم ګرانو قدرمنو عزتمنو کتونکو استاد خپل قربان نجیب خان چغرزه یو واری بیا تاسو ته وای هر کله او پروگرام د ملمانه د ایکسپریس منی قدرمنو عزتمنو څنګه چې تاسو پته ده په دغه پروگرام کې منګه مختلف د خلیج ملکونو ته تلیو چې پکې سعودیا بحرین دغه شانتی عمان نن منګه دلته کې په متحده عرب امارات کې الین تراغلیو د الین چې کوم جبل حفیظ یو مشهور غر دی دا غي په خوا کې کیم دی چرته چې په سونو مزدور کارا خواریکخ دی دغه کیم کې بنن دغه پروگرام منګه کو او په دغه پروگرام کې به منګه دغه خواریکخ سره هم خبرې اترې کو او دغه سره سره چې کوم دی په دې پروگرام کې څنګه چکور هم دی چې دا غنه به هم تاسو ډیر زیات خوند اخلي ډیر زیات شور دی دې طرف ته هم خلک دی دغه طرف ته هم خلک دی دوی سره موږ خبرې کوو د هر څه موږ تاسو ته ښیو خو دې نه مخکې زه تاسو ته وایم چې ایکسپریس منی وینا دادا چې ستاسو پیسې په محفوظه طریقه او ډیر په لږ وخت کې ستاسو خپل خپلوانو ته هم چا ته چې تاسو غواړئ لیږلی شئ او د ایکسپریس منی دغه لار خپله کوي ځکه چې په دغه کې زموږ وطن ته هم فایده ده قانوني لار ده او په دغه ذریعه باندې تاسو خپل خپلوانو ته پیسې لیږلی شئ قدرمنو راځئ چې باقاعده د دې پروګرام آغاز وکړو او دلته کې چې کوم خواري کښتي د هغوی سره هم خبرې اترې کوو او پروګرام کې چې کوم تنګ ټکور دی د هغې نه به هم تاسو خوند اخلي نو راځئ قدرمنو چې لاړ شو هغه خواري کښو ته او د هغوی سره چټ چټ کو گپ شپ لگو راځي ما سره السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سہل نے خیر خیرت ہے سنو می گئی محمد الیاس قریشی محمد الیاس تدل تک کس کار گئے زدل تا پدا کا پن کے شول چلاو شول چلائیے تو وقت ندل تئی یار چلو پنچا کلا میشی پاکستان کس سن زی ونی ال تک سن زشتے چا غت غواڑے چ حل بس دا حل چ وزیرستان بن ڈرون عملی شروع دی او بس دا پاکستان حالات ډیر خراب تا چ دا برابر شی او بس دا اعلان په ایران په پلان دا چې برابر شي نور به بس ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې مننه السلام علیکم وعلیکم جی سنو میګه زور د کوم ځای ثوابه دلته څه کار کوي دلته جی لیبر کې راغلی یو ښه لیبر کې څو وخت شو راغلی نو ما هو جی او پنځم میاشت چې راغلی دا را ته وای چې صدا سي سنځي سم مسلې ویني چې ته غواړې چې هغه هواري شي بالکل جی دلته هو مزدورانو د ډېرې مسلې دي او ډېر زیات دي ځکه چې پاکستان ناراضی نو ایجنٹ وسره دلته نه دوکو کی او دلته چراشی نو هلته یو تن حیا ده کی پنځه سو جمع دو سو ده یاد کی یا ودا نه سو ده یاد کی نو دلته چراشی ډیر غاټه مسالې وته بیا او جی دا تاسو دغه لګ غواړی چې دا سنځه هوار شي او جی ډیر زیات مننه خوشاله اوسئ سن میګي عمران خان عمران خان پزړه دې سدي څه وای څه سنځي څه مشکلات په زړه خو مې دا مشکلات دي چې دا اوس نوي کسان را روان دي نو دوی ته زما دا خواست دی چې دی د ایجنټ نه د هر څه نه معلومات کوي زیاتر خلک لاک یو نیم لاک روپۍ ورکوي دلته شپږ اووه سوه روپۍ میلاویږي هغې ته واره نه کوي دی د لومبی ایجنټ سره خبره کوي بیا د هغې نه بعد راځي چې رسو دلته خفه نه وي صحیح شو ډېره زیاته مننه ستاسو نوم دی عابد د کوم ځای شبقدر شبقدر عابد ته هم په لیبر کې وطن کار پاکستان نو مشکلات جی کار بس سیدا وطن دی یادی کی دو وطن د پاره تو وای شي غواړي چې به الته کې لار شي او الته کې به سکار شروع کی او خپل خوره له خامو خو الته سکار روزګار روانه ځان لا ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې خوشاله اوسې ساس نوم دې کوم زی عبد الله خان نیمه ده چار صدې ما ها عبد الله دلته کې څو خواري کختی په دغه کیم کې دلته خو ډیر زیاته تقریبا 7000 کسان دي ها او جی 7-8000 ها 7-8000 کسان دي جی خا جی خا نو عبد الله تر ته وای چې په دغه مزدوری کې راتلې کنا نو سه هنر دی نو اوس دغه نه علاوه یا څه تعلیم دی نو کړی چې په دغه مزدوری کې راتلې جی ما تعلیم کړی دا شکر الحمدلله سرویری ما جی او جی سرویری بس چې کنه راغلی سروې د مخ بیل ډپارټمنټ دی او بس چې کنه خپل ډیوټي بس ډیوټي ولې کو بس واپس کمرې ته راځو کنه مې الحمدلله مشکلات نشته او جی زه ډیر زیات مننه خوشاله اوسې خوشاله اوسې دا ملګریم دې لګونه وړاندې راشه ملګری ته څه نومې کې او د کوم ځای جی زما محمد زمان نوم نیم د زاخل بالا نو شهر امه گاونډه خانه ده جی ښا او ته هم دلته کې خواري مزدوري کوي او جی څه کار کوي جی بس شاول چلو ما
ها شاول چلایي نو دغه دي هنر زده دي نو خپل د کار سره څومره مطمئني خوشاله او جی خو خوشاله مخي برابر پیسې ګټم خو برابر خوشاله ما اس ټینشن نه نشته ها جی ښا اس ټینشن نشته دا خو خبره شوله خو درته وای چې لکه ته د وطن نه دلته کې راغلي به دې زړه کیږي چې وطن ته بلار شي کار به شروع کی یره جړ مې کیږي خو منګي ډیر زیاته به وطن کې وطن چې منګي دا ګورم نو بس بالکل طبيعت مې نه کیږي جی او جی نو دا ته سو وخت پس ذکلی دا سو چټي بنځي جی زه تقریبا دوه کاله پس میرا دا چې لاړ شم ډیر زر میرا د نشته ولې چې کار اسکور را باندې ودلې او بل د بینک پیسې میرا شته وې سب بلا هغه میرا شو ډیر غریبي می دا جی زه الله درته آسانه کا خوشاله اوسی ډیر زیاته مننه او خدمتونو کتونکو پروگرام دې ملمانه د ایکسپرس منی او مونږه په دغه کیم کې چرته چی په زرګونو دغه خواریکه خراغلی دي مونږ به په نمبر د دوی سره خبرې اترې کوو ولی اخلو دلته کې ورکوټ شانتي دما او پروگرام شته د ایکسپرس منی دې نو تاسو خپل پیسې د ایکسپرس منی په ذریعہ ولګي دما اخلو د مینه پاس بیا په دغه کیم کې ملاوي ګو دغه خواریکه خو سره دما جی قدمونو کتونکو د میرا پاس یو ځل بیا تاسو وایو هر کله پروگرام د ملمانه د ایکسپرس منی او منګه راغلی یو نن الین تا د جبل حفید په خوا کې یو کیمپ دی د خواریکه خو چرته چی په زرګونو دغه مزدور کار خلک شته دلته کې خپل مزدوري کوي نو دغه کیمپ ته منګه راغلی یو او په سغونو بختانه بکې دی منګه دغه سره غپ شپ لګو پروگرام چې دی هغه د ایکسپرس منی دی د ملمانه شي د ایکسپرس منی دی د ایکسپرس منی وینا دا چې تاسو خپل پیسې په لګ وخت کې په محفوظه طریقه د ایکسپرس منی په ذریعہ لګل شي هم شاته چې تاسو غواړئ یو مشر ناس ہے دسر خبرې کو اسلام علیکم وعلیکم السلام ای سب څنګه حال خیر خیرت ته خوشاله څنګه میګی شمال ا د کوم ځای زرا ضلع بنیرو کلافی کلی ها اجي سب دارا ته وجدل تکي په دې اماراتو کې څو وخت شو یرا په 89 کې راغلی ما سو شل پینځش کال مو شو په دې شل پینځي شو کالو کې تاسو سره جوړ کړل څه کامیابیاوني تاسو تر سره کړی نو بس دا خپل بچو خرچه مرچه بغیر بار کو او بس ملک حالات غړبړ دي لګوټي خارات کولې خرچه زیات دي او پیداوار کړی کې وطن کې کم کوز دي جو ته کې مسافر جو کو ته بده روز لګایو نو نه نو اجي سه دا ته وې کې دا شل پینځي شکل تاسو خپل په وطن کې تیر کړی وې نو نن به په دغه مقام وې تاسو لکه څنګه چې خوشاله یې داسي به وې یار اول بنو خوشاله دار چې بس د قسمت معاملې د قسمت خبرې بس د دې قسمت راوستي رزق پس راوتی نو عمل کې پیداوار مخې باندې لري زوري ډېر د بکله زې ان شاء الله جزو د یو کال دوه درې میاشتې بعد زو او کال بعد زو وطن ته خو پیسې لګې کنه ان شاء الله بالکل منو دا ایکسپرس باندې راغلی دا اوس دا پروګرامونه دي دا تاسو ډېر مننه چې دلته راغلی دي الین تر مزدورانو خوا ته نو پیسې په دغه ایکسپرس منی په ذریعہ لګې او په غیر قانوني طریقې نه بس کوشش پدا کوچ اوس پدې باندې لګو او ان شاء الله کوشش پدا کوچ لګ دا زموږ هم ملمانه دي حق تر دوی دی بالکل منو بالکل جی ډېر زیاته مننه جی صاحب او دا قانوني لار دا او په دغه لار چې موږ پیسې ولګو وطن ته به ګم فائدہ ضرورت تاسو نومي اکبر علی اکبر علی دلته کی څه کار کوي میسن ها میسن نو دا راته وایا چې څو وخت وشو چې راغله یو څومره خوشاله خپل د کار سره بس یو تلس میا شو شو خوشاله یو که خفای بس خیر زندګی را تیری کار ور صحیح نو کلی وطن کې دا راته وایا چې دا د میسن کار دی دلته کی کوله نو څومره پیسې به ګټل اول ته کی به دومره خوشاله ویو کنه الته هم نه کړه دلته بس مجبورای نه راغلی ورته دښمنی مشمنی ما بس د دیو جنرال بس وان دینه کو زه ډیر زیاته مننه او رورا سن میګي علي علي د کوم ځای بونیر خا علي اداره ته وایا چې څه کار کوي دلته کې او څومره وخت وشو چې راغلی جی زمو خو پینځه شپږ کال وشو ډرایوینګ کو پینځه شپږ کال دی وشو او کار څه کوي ډرایوینګ خا ډرایوینګ کوي سیدا علی سستون جی وینې څه مشکلات داسې یا دلته یا په وطن کې چې ته غواړې چې غواړې مشکلات خو هیڅ هم نشته مزدوري په وطن کې یا دلته وطن کې زمونږ کوم مزدوري کو نه غلا کوم نه بچو گزاره پینې کې دلته دامن دارې جل کړې امن کړي کړي جان جګړه پکې نشته چا تکلیف ور کول پکې نشته وو شه ار سړی خپل ډاکټر سره کار ساتي او علی الیکشن دی په غب شپو لګو کنه چې دلته کې پاول زل راتلی نو دا ډیر خلک وای چې لکه ډیر پکې جړلې دي نو تا پکې څومره جړلې و چې راتلې نه جمع خو نه جړلې بیخي دي نه او کده قسم دل درکم بیا نه بالکل نه جړلې نه دا کې دې نشي چې لکه ته دلته کې راتلې نه او مسله دا مجبوری دا ته لکه موږ کلی کلو بډه مسله په شه ځ خپل لکه کلی نه نه مراغله کراچۍ کې مر کراچۍ نه لارې دلته راغله
مسافری حال تو عدالت تو ز ډیر زیاده مننه خاد او آباد اوسې السلام علیکم وعلیکم السلام روزنه می امجد امجد ته سن زمینه ته مشکلات ویني چې غواړي چې غوار شي یاره بس مشکلات د دې چې دلته حالات خراب ته دلته مو کا سید غنشته دروټه ترتیب نشته لري ډیبډه نه راشو حالات ډیر دلته خراب ده مسافری سمره آسان ده مسافری چرته آسان ده مسافری خو کاسان ہے نو مسافری ڈیرا کرانا دا کا مطلب دا شدا ملگرے پر مسافری کی ڈیر زیاد خفا دے گا نا او تے سن می گرو حبیب رحمان او ترا تا ہوا ہے دل تک با خواری مزدوری کئی کنا نو ترا تا ہوا ہے پدی مسافری کی تو خوشحال ہے مسافری کی کم یو کس خوشحال ہے یار یو کس دا غربت دا وجہ راغلی پاکستان کے حالات سیوین چا بدل تے سکول دا تا ہوا ہے تے کلا دا وطن نہ راتلی کنا نو چمر دی جڑلیو کافی مو جڑے دیگه چې په مسافرې کې خو څوک راځي دا کور نه لکه پمړي چې په ژوندۍ نه جنازه وځي انسان په کوم وخت کې دی جړلې و چې راتلې په دغه سات کې دی جړل ک ایرپورټ ته چرالې حالت دی نه په کور کې سړی خامخا سترګو نو کې روان شي بارج بل کله پر ګډ باندې ورنو دی ایرپورټ باندې به سړی سترګو نه خامخا و کیږي اوس په سو کاله پس زی بیرته لکه وطن ته بس کله زی وطن ته دا د وکاله شو بس پته نه لګي چې باقي مخ کې څومره وخت دی بس هغه د نصیب خبره ده کیا نام ہے آپ کا عاطف بس عاطف بھائی کہاں سے ہیں کشمیر سے اچھا آپ کشمیر سے ہیں آپ کیا کام کرتے ہیں آئی ایم لیبر ہیں اچھا لیبر ہیں ٹھیک ہے جی تو کوئی کوالیفیکیشن ہے تعلیم کی میٹرک کیا جی سر تو پھر بھی لیبر ہو آپ یار کوئی ہنر وغیرہ نہیں سیکھا ہنر بس لائسنس کا اپلائی کر رہے ہیں تو لائسنس کا اپلائی کر رہے ہیں اس لیے لائسنس کے لیے وہ بھی ایک بڑا ہنر ہے ہاں جی پاکستان پیسے بھجواتے ہو کس ذریعے سے بھجواتے ہو قانونی یا غیر قانونی نہیں قانونی پروسیس کے لیے چلے جی بہت شکریہ تھینک یو سو مچ ڈیر زیادہ مننا السلام علیکم وعلیکم السلام سال دے خیر دے جی سنو میگی زمان نام روح الامین دے جی لگ مخ کی راشا گنا او اس تی عمرہ خود عمرین راغلے او کولے نا عمرہ خو میں نہ کڑے را دا میں کڑے انشاءاللہ دے را روانہ میں اش کے زمان سر دے گنجا کڑے ونو ہا جی زمان ارادہ میں انشاءاللہ تو ایڈوانس کی سر گنجا کو ہا جی بس در تو اے جی بدغا مسافرے کی بدغا مزدوری کی تسمرہ خوشحال ہے خوشحال خو بس خپل وطن کې او خو بس الله پاک ته زموږ وطن آباد کې الله پاک ته زموږ وطن کې امن او خوشحالي راولي ترقی دي راولي الله پاک ته د دهشتګردي داسې څونه ختم کړي چې موږ ټول مسافر خپل وطن ته ځو خپل روزګار خپل مزدوري کوو ډیر مننه خاد او آباد اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام خیر درو څنګه میږي عبدالی څو وخت دی شو دغه ته بده کم کې اوسئ تقریبا سو وطن هم یاد شو څه مزدوري کوي گاڑی چلے جو ڈرائیور گاڑی چلے یا چو گھنٹی ڈیوٹی کا جلد بس نو دس گھنٹے تقریباً برابر ہی خوب پکی خوب ٹیپ ملاوے گی ہاں جی ملاوے گی ہاں نو وطن خوب ادیم ڈیر زیاد یادی گی کنا او تو سی رات لی دلتے کی نو سمجھ مجبورور آوستے او کنا دیر خلق چی دیا گا دوبائی ارمان کی دا غرمان را گلے نو بس دیر خوب مجبوری مو خوب پلدانی مجبوری دیش کلی وطن کی چکرنے نو نکی گزارا بدل درا ایسے وجہ دلت گزارا نہیں کی بس حالات دس دی چے پاکستان سب حالات لگا خیر وقت نو خابیا خاص کر حالات دس جوڑے چنن سبا بک جے کنن کرانا گزارا صحیح شو رو راستہ سن ماجد علی ماجد علی رو